الغم ضرورت همدومره بس دی نور زیات نکړي خدای زما د افغاني غرور رحمات نکړي مخکې له دې چې رڼایي راشي او لمر راخیږي خدایه د ستا شته بندګان زمونږ په سر راخیږي عجیبه وخت دی دوی سندرې او وطن کوي ولس له لوږې مري او چیغې زنقدن کوي ضرور به کیني ابراهیم رقم په اور باندې ځکه نارې د جمهوریت وهي په زور باندې لاس په چاړه د رشوتخوره ویالو پر پرېښو زه خبر نه شوم چې د کوم چارواکي سر پرېښو څو قدرتونو د نړۍ خپلې مزې وکړې پوره 100 کاله یې پر موږ تجربې وکړې څو قدرتونو د نړۍ خپلې مزې وکړې پوره 100 کاله یې پر موږ تجربې وکړې یوه چوکۍ 2 بچاهان لا هم ژوندي پاتې شول موږ ته تاریخ کې پیغورونه میراثي پاتې شول یوه چوکۍ 2 بچاهان لا هم ژوندي پاتې شول موږ ته تاریخ کې پیغورونه میراثي پاتې شول سیاستمدارو توبه وباسئ سیاست پرېږدئ خوبه پاسئ نور خوبونه د غفلت پرېږدئ له چر کباب سلنګ ګټلی یو سوکړک ښه دی زمونږ شکور وچې ډوډۍ مستونه ډک ښه دی موږ نه موټرې نه بنګلې او نه محل غواړو موږ د مینې محبت په لاره تلل غواړو دا خو ښکاره ده دا خو ښکاره ده هم ولس په غم کې کړه هم دی د هر وګدار په وا کې مړ هم دی او پړ هم دی دا خو ښکاره ده عام ولس په غم کې کړه هم دی د هر وګدار په وا کې مړ هم دی او پړ هم دی او لوبه دې بند کا دیو لستا رامي راوړه بدبختي یوستا دلته نور نیکمرغي راوړه اوس په هر څه پویم زه شکر دی اوس په هر څه پویم زه شکر دی غلام نه یم ما د ځوانۍ دور تېر کړی دی اوس خام نه یم پلنګ شرمېږي نه شرمېږي د پرتوګ باندې مونږ کږې خولې دې سمې کړې ډېرې سوک باندې پلنګ شرمېږي نه شرمېږي د پرتوګ باندې مونږ کږې خولې دې سمې کړې ډېرې سوک باندې منم ژوندی یم زه هم ګټه او تاوان لرم زه هم انسان یم ایمان لرم وجدان لرم زه لیونی نه یم له ژوند چې شکایت کوم ظلم لیدی نشم خلاف بغاوت کوم مونږ ډېر له دې خاورې د ستا په څېر سپین تور ویستي دي مونږ خیرات ترې غوښتی نه دی مونږ په زور ویستي دي دا بابولالې نه دي زه نه دا سندرې کوم د سر په بیه زه لګیا یم خبرې کوم دا بابولالې نه دي نه زه دا سندرې کوم د سر په بیه زه لګیا یم خبرې کوم د ازادۍ په لار کې هر ځل مونږ ټټر وهلی مونږ د هر ظالم جابر په توره سر وهلی په ازادۍ پسې ړنده وو ازادي راغله کلونه پس زمونږ کورونو ته ښادي راغله دا ځل یې ونه ویلی دا ځل یې بیخي وساتئ نوي حکومته که کیدی شي ازادي وساتئ دا ځل یې ونه ویلی دا ځل یې بیخي وساتئ نوي حکومته که کیدی شي ازادي وساتئ په اتفاق شئ یو پښتون بل پښتون ورور وګڼئ د وطن خاوره ویشته پرې نه ږدئ دا مور وګڼئ اور به فکر علمونه د هر ځوان جوړو بیا به شریکه باندې لوی افغانستان جوړو